الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سورة إبراهيم. سورة إبراهيم مكي سورة ته ده هجرت نمخ کی نازل شوه ده، او ده إبراهيم علیه السلام باس پکی شوه ده، نو زکا ده تنومم إبراهيم خوده شوه ده. پا ده سورة کی 52 آیتون دی. ده قرآن کریم ده مصحف پا اعتبار سر ده سوار لسم سورة ته، ده نازل دو پا اعتبار سر دو اویا یا اویا نمبر سورت تے. پا دی که ده پیغمبرانو سکار دے ده خبر بین شوی ده، او بلده چی ده اللہ سبحانه و تعالی شکر ده کول پا نعمتونو باندی، ده اللہ عظمت پا که بین شوی ده، ده قیامت بعض حالات پا که بین شوی دی. ده ابراهیم علیہ السلام قصه، ده جنتیانو انجام، او ده غشان ده جهنمیانو حالات ده پا که اللہ بیان کردی دی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الیف لام را. اللہ پوہ دے ده دیر تکو پا معنی باندی. کتاب انزلناه الیک، دا کتاب دے نازل کردے دے منگتا تھا. لتخرج الناس من الظلمات الى النور، دا دید پارا چی تر او باسی خلق دا تیرون رنا تھا. نو پا قرآن سر سکی گی دا تیرون بروزی رنا تھا. بإذن ربهم پا حکم دا رب دا غوی سر. الى صراط العزیز الحمید، لاری دا غزات تا چی زورا ورا استایلی شوی دی، دا غا اللہ لاری تا با دی کتاب سر رازی. کم اللہ اللہ اللذی لہو ما فی السماوات و ما فی الارض. اللہ غزات تا چی دا غا پا اختیار کی دی آغس چی پاسمانونو کی دی، او آغس چی پاسمکا کی دی. کمو کافرانو چی دا غا اللہ ندے منلے. وويل للكافرين من عذاب شديد، او تبايدا ياو هلاكت كافران لرد عذاب سختنا. ولدو بدي كفر كبراتدي يدا كافران سوك دي. الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة، هاغ كسان دي شخوخي يا غركي جون دنيوي باخرت باندي. دا يادكي او بي يادكي چی دا کفر او دا اللہ دا نافرمانی او اللہ سر دا دشمنی یو غٹ وجہ اگر دادا چی انسان دنیا لترجیح ورکی پا آخرت باندی، لدنیا یو لوی بیماری دا. بلکہ رغوی دا کی ویسدون عن سبیل اللہ، او منکی خلق دلاری دا اللہ نا. ویبغونها عوجا، او لٹی پائی کی کوگوالے اسکی دا اللہ پر الہ رکی. اولائک فی ضلال بعید، دا کسان پر گمراہی لری کی دی. او دی سمن دا چی اللہ دوی تسوک ندے لے گلے، لنا اللہ وی ما خب پیغمبران لے گلے جی. وما ارسلنا من رسول، او ندے لے گلے منگا حس رسول، الا بلسان قومی، مگر پا جب دا قوم دا غا. خیالم دی کدھا کافران ہوئی چی پیغمبران نونو اللہ ہوئی اشتی خوئی پیغمبرانو خو منگے پا خبرو نپویدو، نو اللہ ہوئی ہر قوم تمی پیغمبر دا ہوئی پا جب کلے گلے. لیو بیین لهم، دید پارا چی بیان کیا ہوئی تا احکام دا اللہ. نو دیر دا مسئلہ روئے تا دا جمعی دا خطبہ چی دا، بعض علماء چی دا بسری پارا بی جب کی
نو دا ایده پار بیا پا زمان با ملکونو کیو بدعاتی رویشتی دی چی اول تقریری و بیا خودبایی و دا ایسی نظر نقیسو کده کرید راجح قول داری چی خودبا دا پا آقا جبا که کول پا کار دی دا کمی جبا خلق چی تا تا مخامخ ناستی مقصد دا اللہ دین بیانه ول دی نو چی دا اللہ دین بیانه و خلق دا اللہ پا دین پوکی نو بیا پا آقا جبا پوک کما جبا چی دی خلقو کما جبا چی دی خلقو دا وی پیغمبر چی عربی کی کرده و نو پیغمبر با خود پا عربی کی کوله مخامخ سوک ناسو عربیان ناسو وقا وو پا خپل عربی نو صحیح خبر دا دا راجح چه خودبا پا آقا جبا کی غوره دا دا کمی جبا خلق چی تا تا ناسی دو خودبی پا پختو کی خم زیداری دا خلق بوتا ناسی غوگ بایی چی پیغمبرانم دا هر قوم پا جبا کی لگلی شوید فیضل اللہ من یشا نو گمرا کئی اللہ چال را چی اگواری و یهدی من یشا و هدایت کئی چاہتا چی اگواری وهو العزيز الحكيم وغزور ور حكمتون والد نو پا دقا پیغمبرانو کی یو موسى علیہ السلام ام دے چا اللہ دے ہدایت پار را لے گلے ولقد ارسلنا موسى بآیاتنا او یقینا لے گلے من موسى علیہ السلام پا آیتون اخفلو سرا ان اخرج قومک من الظلمات الى النور چا اوباس قوم اخفل دا تیرون رناتا دي ده پر الله را لگره وذكرهم بأيام الله او وريات كدويتا عبرتناك واقعات تا الله عبرتناك واقعات تسدي ده پوخانو امتون قصه وطبعيانك چه عبرت تيوالي او بعض علماء وي بأيام الله نمراد ده بنعم الله او دويتا رايات كنعمتون ده الله دعنا سيدي ان في ذلك لآيات لكل صبار شكور يقينا بديك خامخا نخي دي دبارة دهر دير صبرناك و دير شكر گزار سوك چه الله شكر ادا كي او سوك چه صبر كي سبحان الله قوله ده صبر و شكر يو زرور حكمت ده ده چه حالات دو قسم حالات دو قسم یا دسي چه استاخ وقتی او یا دیسی چستا ندی خواخ چی دی خواخ تی شکر و باسا چی دی ندی خواخ صبر کوا جون بری خکول روان پا سخت کی صبر پا راحت کی شکر زکر اللہ دوی دی پار بکی نخید و اذ قال موسیٰ لقومه اذکرو نعمت اللہ علیکم او کل چیوی موسیٰ علیہ السلام قوم خپلتا یاد کی نعمت دا اللہ پتاسو بني اسرائيل بانو خدر نعمتون او کن اذ انجاكم من آل فرعون کلیچ اخلاص کری تاسو دا فرعونیانونا يسومونكم سوء العذاب رسو بے تاسو تبد عذاب ويذبحون ابناءكم او حلال والبے زامن ستاسو ويستحيون نساءكم او جوندی پر خودی خزی ستاسو وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم او بديك امتحانو ده طرف ده رب ستاسونا لوي يا احسانو لوي امتحانو مغطو احسانو مغطت واذ تأذن ربكم او كلتش اعلانك رب ستاسو موسى عليه السلام فالقوم تويو يلا اعلان كي لئن شكرتم لأزيدنكم كتاسو شكر داكن وخامخا زياد بكم تاسو لرا سب زيادكم نعمتنا علم دي ده شكر سر نعمتنا ديريجي لنا شكر سر نعمتنا كميجي نو ده تكي بريدي ايه بازو بختانو بده جوابان دي كنا غوطي غوطي جوان او بازو ايه ساوي كتبركي اچه معلوماتو كنو ده اخوات كيلة بسيمة لأخفل خلق طول اغسته ولك اخوات بسيمة ودي بده جهدات بسي دیکھ دیوی سا کتب رکی گونی چی دیلا غریب ہو جی دبا گورے سکو شکر و باس ہر وقت الحمدللہ من ہر وقت دا اللہ پہ یو نعمت کیو اے چی نور پہ اس نعمت کی نہیں کنا ستا دی زردہ درازا چی کی گی پہ دی زرکی ندام دا اللہ طرف نے یو نعمت تے کر دیکھنے دی بس چی نوری سومنے
چې نور سم نه مسلمان نه الله عقیده در کړی د دین در کړی بس الحمدلله وای په هر حال الله به نعمتونه ډیر کی ولئن کفرتم او که تاسو ناشکری وکړه ان عذابی لشدید نو یقینا عذاب زما ډیر سخت. وقال موسى اوي موسى عليه السلام ان تكفروا انتم ومن في الارض جميعا كنا شكروا كيتاسو او اغا سوك چه پس مكة كي دي طول فإن الله لغني حميد يقيننا الله بحاجة استعيله شويده كده طول الدنيا ده الله ناشكروا كي الله لبس نقصان وركي نيشي وركو نوس الله خطاب دي امت كي ده موسى عليه السلام خبر ختمشو مشركان تلوي خصوصا ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود أي ندر غلطاسو تخبر داغ كسانو چه مخي استاسونا قوم دا نوح وعاديان وثموديان والذين من بعدهم وغا كسان چه ورستو دي داغوين لا يعلمهم إلا الله ندر پوها پا غيبان دي مگر الله دير قومون دي چه اغا طول چه تمعلوم دي الله تمعلوم دي دام یاد كي قول الله منك تطول قومون دي بين كده قرآن كده وصوب باش دير كي لك سموديان عاديان لوط عليه السلام قوم مدين والا فرعونيان نو دا دي دا مطلب ندهي چه بس دقي وسو قومه دي نو دا دي دا مطلب ندهي چه قومون يوسو دي لدير دي و دا آغا دي چه ردوش را غطي واقعي را پیخشوی دي دا پیغمبراني آغا دي چه آغا اولو العزم دي يعني ديس خود دير پیغمبراني اللہ را لگلی دي حسی چل شئو جاعتهم رسلهم بالبینات راغلی وغوی تا پیغمبران دا غوی پخکار دلیلونو سرا فردو ایدیهم فی افواهیم نو وگر زولا غوی لاسون اخپل پا خلود دا پیغمبرانو کی سمت لب شو خلی والا بندی کری چا خبری با نکوی حق بین اولو تا پرین خود وقالو اووی اغوی انا کفرنا بما ارسلتم به یقینا انکار کو منگ دا اغا سنا چرا لگلیشیو یی تاسو پا غیسر و انا لفی شک او یقینا منگ پا شکیو خام خواب پا شکیو مما تدعوننا الیه مریب دا حقینا چرا بلی تاسو منگ اغیتا پا سخ شکی این دمر ظالمان دی چی منگ پا شکی نیو سرم پا سکیو پا سخ شکیو پا تاسو ایمان و یقین نشتی قالت رسولهم اوی پیغمبران وغوی اوی اغوی تا پیغمبران دا غوی افی اللہ شکن ایا پا اللہ کی شکشتی فاطر السماوات والارد چی اول پیر پیدا کون که دا اسمانونو دا زمکی دے او اے ظالمانو یدعوکم لیغفر لکم من ذنوبکم رابلی تاسو چی او بخی تاسو تا گناہون استاسو یعنی اللہ دا پیغمبرانی ویدی را لگلی چی دی خلکو دا گناہون مافشی ویؤخرکم الى اجل مسمى او رستکی تاسو نیتی مقرر پوری گناہون بدل ماف کی او دا کم وقت پوری چی نیتی مزی بدل در کی برکتی جن بدر کی خدوم را خیستا خبرو تو گورا دا گوی خبرو تا ولی نمانی قالو یا گوی ان انتم الا بشر مثلنا نیتاسو مگر انسانان یا زمان پشان او علماء وی دا دی مشرکان واجیب عقل و دا دی کافرانو لکا پیغمبری پا انسانانو کی منی نمانی او دا کانی نبوت جوڑ کی پاگا کی الوحیت منی خیلو دے یعنی کانے الہ جوڑے دے شی ردوی با گمان کی بندگی کی دے شی خو پا انسانانو کی پیغمبر نہیں شرط لے او زلید اقل تگور وی تاسو غزون پشان انسانان یہی تریدون ان تصدون عما کان یعبد آباؤنا غالی تاسو چی منکی منگ دہاغینا چی بندگی کول پلارانو زمنگا خیلیم دے بے پلاران رہیت کو فَأْتُونَا بِسُلْطَانِ مُبِينَ نُرَوْرَي مَنْتَ دَلِيلَ خَكَارَا دلیل سے مطلب دے
معجزه بارك الله فيك. قالت لهم رسلهم اوي ابوي تبيغمبران وداوي ان نحن الا بشر مثلكم نيو مگر انسانان يستاسو بشان دا خبر سيده چي من استاسو بشان سيو انسانان يو ولكن الله يمن على من يشاء من عباده مگر الله احسان كي باغا چاچي وي غوادي د بندگانو خپلونا سيده من انسانان يو خلل ربني احسان کړي د پیغمبري را کړي دي کی سيدي وما كان لنا ان ناتيكم بسلطان او نشتي منلر طاقت چراوړو تاسو ته دلیل معجزي دلایل د زمون پلاس کی ندي الا باذن الله مگر په حکم د الله سره وعلى الله فليتوكل المؤمنون او خاص بالله دي زان وسباري مؤمنان وما لنا الا نتوكل على الله او سچل دي منلا چې زان بنسپارو په الله باندې وقد هدانا سبولنا او حال دا چې الله خولي دي موږ ته لارې زمنګا او چې کوم الله موږ ته هدایت راکړی په هغه به ځان نسپارو ولنصبرن على ما آذيتمونا او خامخا صبر به کوو موږ په هغه تکلیفونو چې راکوی یې تاسو موږ ته موږ به لازم صبر کوو وعلى الله فليتوكل المتوكلون او په الله دې توکلو کې توکل کوونکي دوی چې صبر کوي ولې صبر کوي په الله یې ځان سپارلی دی دا چې زړور دي ولې زړور دي په الله یې ځان سپارلی قوم ته پته ولګېده یا قومونو ته چې یاره دې پیغمبران سره نه کېږي دغو په الله ځان سپارلی دی صبر ته هم تیار دي شهادت ته هم تیار دي سختي ته هم تیار دي هر څه ته تیار دي نجي سو سر پاتي نشو نسوي وقال الذين كفروا لرسلهم او يغا كسانو چي كافران دي پیغمبرانو خبلو تا لنخرجنكم من ارضنا خامخا اوبباسو منگ تاسو دزمكي زمنگنا اقل رالو بيا کر دقا دي طولو دقا طريقا دزمكي نبو باسو گره او لتعودن في ملتنا يا بخامخا وپسكي تاسو بدين زمنگي فأوحى إليهم ربهم نوحي بوكرا دوي تربد دوي لنهلكن الظالمين چه خام خات تباكو بمك ظالمان دا وحي با الله چاة وكرا يغمبران يغمك ويدوي بتباكي ولنسكننكم الأرض من بعدهم أو خام خاو سو بمنغا تاسو پزمككي ورستو دا دوينا دو بختميگي نيكانو تبا الله دا زمك بريدي ذلك دا وعددا لمن خاف مقامي داغا چا دا پارا چه يريگي دا پیشي زمانا الله تا مقامخ كدون وخاف وعيدا ويريگي دا عذاب زمانا واستفتحو او طلب دا فتحو كووي چا پیغمبرانو وخاب كل جبار عنيد او نا امید شو هر سرکش زدی کافران نا امید شو لدخفلو بوتانونا نا امید شو دا مرستینا دا مال دا بچونا دا هر سنه چی کلی عذاب ولید دا خود دنیا عذابونه دی من ورائه جهنم ارستو دا غن جهنم دی یا اخوا جهنم دی کم چی که دی جهنم آخرت کی یعنی مخی تو جهنم و تلاپاتی دا خود دنیا عذابونه دی ويسقى من ماء صديد او سكولكيغي بابا دبان دي دا حقا وبونا چي ويني نهونا بي دا جهنم دا جهنميانو دا ويني ونهونا بغڑي وديشي دا بدو اسكي يتجرعوه گود گود بيسكي ولا يكاد يسيغوه او نجده بني چي پاساني يتيري كي ويأتيه الموت من كل مكان او رازي بدت مرگ دا هر زنا وما هو بميت او نبي دا مرگي دون كي یعنی ہر خبر دی سیدھے چی انسان مڑکی خودے بپی نمری دک عذاب جی ومی ورائی عذاب غلیظ او رستو ددن عذاب سخت جی دی کافرانو چی کم اعمال دی کنے کدوی چیتا نیکیانی کردی دی اگر نا قبلی مثل الذین کفروا بربهم اعمالهم مثال دا اگر کسانو چی کفر کردے پر رب خپل عملون ددوی کرمادی نشتدت به الریح فی یوم عاصف پشان دا ایرودی چی سخت راوال وزی پا غیبان دی هوا پا آغا ورز کی چی تیزی هوا والی ایری پرتی دی ایری
سیلی وچلی دا سخت سیلی رالا سبب آتی شی اسم نشتی لا يقدرون مما كسبوا على شيء قادر بني دوی دا حق عملنا چی کڑی پا هشی یعنی هس عمل بے پا آخرت کے پلاس رانشی ذلك هو الضلال البعيد هم دا گمراهی لری دا حقنا واسکا سوک داوی چیر دا دوم رقد کافران یعنی زورور کافران دا چا تبا کری دی اللہ وی دا زورور با چا تبا کری دی کنی ألم ترى آية نقولي أن الله خلق السماوات والأرض بالحق تيقينا أن لا بيدا كري دي اسمانون وزمك بحق سرى إي يشاء يذهبكم كوار نبوب زيتاسو ويأتي بخلق جديد ورابو لمخلوق نبي دي أن لا ترى كافران وتباكور سجران دي سر وما ذلك على الله بعزيز أو ندي دا كارب أن لا بندي سجران وبرزوا لله جميعا او ميدان تبشيدو الله تطول قيامت حال بياني طول بمخامق شي چاته اللات وورد يوبر سر بابا جنگ جگڑش فقال الضعفاء للذين استكبروا نوبوي كمزوري كسان اغ كسانو تجلوي كولا يا ما ندي سي چوبوي كشران چاته مشرانو تا انا كنا لكم تبعا يقينا من ستاسو تابداري كولا ستاسو تابيو فهل انتم مغنون عنا نهاية تاسو اللي كولا شيء زمننا من عذاب الله من شيء عذاب دا لا نسى شيء سفايدة نراكوي منلا مغطول جون بتاسو بسيد الرواد ساسو دا پارم دوستی دشمنی کولا قالو وی باغوی لو هدان الله لهدیناکم که هدایت کرده وی منگتا خامخا هدایت بکرده وی منگتا سوت بس غلی کینی منگزان لبیلاری و تاسون بیلاری وی سواؤن علینا برابر دا پا منگ باندی اجزعنا که بی سبری کو ام صبرنا یا صبر کو مالنا من محیص نشتی زمانگ دا پار زید اخلاسی که صبر کو او که نکو پا منگ سدا برابر ہے که صبر نکی جہنم نبروزی نروزی او که صبر کی بیم نروزی بس که شران تبوی غلی چھئی نو مشر بابا بہت تقریر کی دوی مشر بابا سوک دے شیطان دا چا پلار چی دوی روانو دیتا سوچو کئی گو ریخا خب کولاو گو گنی وو ری وقال الشيطان أوبوي شيطان لما قضي الأمر هركلج فيسلوشي دكار سمت لمش فيسلوشي جهنمين جهنم تلالو جنتين جنت تنو دي بسوي جهنمين بوتوي كنا شرالي تخوي يوسو شو بلس أبو تو إن الله وعدكم وعد الحق الله وعد كريو تاسو سر رشتين وعد كريو ووعدتكم فأخلفتكم أو وعدكري وما تاسو سرا وخلاف خلاف ورزي مي وكر تاسو سرا ما خدرو ويلي اغا چاچي ده سر رشتين وعده كولي اغا تاسو ندي مني وما كان لي عليكم من سلطان أو نوز ما بتاسو بندي سزور إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي مگر دا چه دعوت مدركو تاسو تنو خبرو من لتاسو زمان ما سزور خونه دیکھنے ما وی صرف سکڑی دی دعوت می در کڑے دی وسوسہ می در چھولی شیطان چھتا چھتا زنزیرو نا چھولی نا لکو سیو سڑے دی درس لران گئے او تاسو بسی دیری تا ورشی چلک آپ لانے نو او ورشی کٹ کے داگر خپوتم زنزیرو نا پراتی او لحسونو تم ولی وی شیطان تڑ لئی سو کبری دی تڑ لئی دی یا شیطان پزور زبردستی دا نسوارو پونی راوڑی دا چونڈی تی جو کڑی چاہتا خلق یا خودی را پزور چو خورگی نمال کوم دی ها خو سریپ وسوسه ورا چولی دا وی ما خو سریپ ستاسو سرد خبر دارا چولی دا نا خو ستاسو ایمان دوم را کمزورو چی معمولی وسوسه سر را ما بسی را روان شوی فلا تلوموني ولوموا انفسكم نم ملامتك ويما او ملامتك زانون اخبل
ما أنا بمصرخكم نيمز مددگار ستاسو ستاسو هیڅ پریاد زنی شم اوریده و ما انتم بمصرخی او نتاسو پریاد رسی کولی شی زما یو حال انی کفرت بما اشرکتمونی من قبل یقینا ز انکار کوم یا ما انکارو کو دا اغسنا چی شرک کولم تاسو زد الله سرا زردین منکری ما تاسو دانی دیویل من قبل بخوا يا دمخكنا إن الظالمين لهم عذاب أليم يقينا ظالمان أقول لر عذاب درناك دي الله يتي من ساتي ده شيطان ده چلون ندي الله من بجك خا نو ده شيطاني چي ندمن لي وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات أو داخل بكري شي أغا كسان چي إيمان راولد وعملون يكري دي نيك جنات جنتونتا تجري من تحتها الأنهار چه بيجي بلان دي داغين ولي خالدين فيها هميشه بي باغيكي بإذن ربهم بحكم درب فلسر تحيتهم فيها سلام دا ليد دوي بباغيكي سلامي يعني هر طرفنا بسي سلام بي سنگا ملائك بسلامة چه اخبر منز کے سلام الله ببن سلامة چه الله اذا نعمتنا من الامراك فدي مباركه من يشكري الله من قوز من مور بلار ده جهنم نازاتك نوس الله مثال بياني ما كي دوق اسم خلق ذكر شو قال جنتيان او جهنميان نو ده جنتيانو اعمال باكتي ده جهنميان وغبليت اعمال نوس الله مثال بياني ده مؤمن ده ايمان مثال نو ده كافر ده ايمان او ده عقيده مثال الم تر كيف ضرب الله مثلا اي نقول تجي سنگ بيان كره ده الله مثال كلمه طيبه ده كلمه پاكي ده كلمه پاكي مثال ده كلمه سدا نو بعض علماء ده كلمين مراد لا اله الا الله ده يعني ده كلمه مثال ده توحيد مثال او بعض علماء وی پاک کلمه یعنی هر ده خیر کلمه کشجره طیبه پشان ده ونی پاکی مثال دیسی دی لکه پاک ونی چی خیال کوی پاک ده اصلها ثابت چی جرل ده غی مضبوطی دی و فرعها فی السما او سانگی پا بر طرف کی دی بر تلی دی دنگی دنگی سانگی اگدی اگدی سانگی تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها وركي ميويخ بلي هر وقت حكم درب فلسرة نو ده مؤمن ده إيمان مثالهم ده يووني ده أغا ونه مزيدار ده پاك ده نو چه مزيدار ده نو ده مزيدار يووني جرل مزبوطه تنه مزبوطه ده جرل مزبوطه ده نو سانگی دي مزيدار لري لري نو پسانگو کی میوی دی چی داگین هر وقت خوشبو رازی او خلق تی مازی ہے بلده چی فرعوا فی السما دا سانگی بر طرف تی نو فائده پکی داده چی دا دول مولون اللہ ساتری چی غبار نپاکی دی نو ایمانم دا قشان دی دا مؤمن ایمان جرل مضبوط دا پزرک مضبوطی دا ایمان سانگی دا غی عبادتون دی نو دا خیسته خیسته سانگی خیسته خیسته اعمال دی میوی سا دی اخلاق اچت صفات دا میوی دی انسان ویطرب اللہ الامثال للناس او بیانی اللہ مثالون خلق لرا لعلهم يتذکرون دا دی دا پارا چی دوی نسیت واخل ومثل كلمة خبيثة أو مثال ده كلمة پلیتی ده شرك خبر شوا ده شرك مثال موالکن ده كفر ده گمراهی ده بدعت ده هر قسم گناه مثال كشجرة خبيثة پشان ده ونی پلیتی ده اجتثت من فوق الأرض چرا ختلی ده پاس ده زمکی ما لها من قرار نی اغیل رمزبوط والی نو مثال دا خرابی ونی دے
بیکار ونه جړلې نشتی په ځمکه له پاسه پرته ده، میوې ترخه ده. نو مثال دسې دی لکه کارکونډۍ ورته وایي یا مړغونی چې هغه دومره تریخي لکه زهر، او چې وی خوري سړی نو څه کوي؟ خېټه خرابوي. نو ګوره، خونې خراب، اثرې خراب، او که خیال هم کړی چې جړله مړلی نه وي، په دې ځمکه د پاسه دغه شان ګډوډ پراته وي. نو نه جړله شتي، نه بره تللی دی، پاکه ځمکه پروت دی. دقه مثال دی د کفر، د ګناه، د ګمراهۍ، د بدعاتو او خرافاتو الله دې موږ ساتي. خنو دغه دوه قسمه خلق شو، کافران مؤمنان. الله دوی سره څه معامله کوي؟ یثبت الله الذین آمنوا بالقول الثابت، مضبوطی الله ایمان والو لرا په وینا مضبوطی سره، فی الحیات الدنیا و فی الاخره، په ژوند دنیاوي کې او په آخرت کې. په ژوند دنیاوي کې مضبوطی په دینداری سره، په توحید سره، په قرآن سره، او فی الاخره مراد قبر دی. په قبر کې مضبوطی په څه سره؟ په سوال جواب کې کامیابی. دا حدیث کې دی تفسیر راغلی. نو مؤمن کامیاب دی دنیا کیم او مضبوط دی په قبر کیم. ویضل الله الظالمین، او گمراه کی الله ظالمانو لرا. ویفعل الله ما یشاء، او کی الله چې هغه څه چې وی غواړي. نو الله اوس رد کوي په هغه چا باندې چې دا ښایسته نعمت د قرآن ده او د پیغمبر د راتګ ده، دا بدل کی او ناشکری وکړي. نو په دې کې خصوصا مراد هغه د مکې مشرکان دي، او عامه خبره هم ده. الم تر الى الذين بدلوا نعمه الله كفرا، آیا ته نه ګورې هغه کسانو ته چې بدل کړی دی نعمت د الله په ناشکرۍ سره؟ واحلوا قومهم دار البوار، او نازلی کو قوم خپل کور د هلاکت ته، یعنی خپل ځان یې ورسو چرته؟ هلاکت ته. اگر هلاکت سی شی دے جہنم، چی جہنم دے. یسلونها داخلی گی باغیتا و بئس القرار، او بد دے زید و سیدو. چلی دا کڑے دے و جعلو للہ اندادا، او گرزولی دی دوی اللہ لر شریکان. لیضلو عن سبیلی، دی دا پار چی گمرا کی خلق دلاری دا اللہنا. قل ورتوایا تمتعو مزیواخ لیلگی، فإن مصيركم إلى النار، يقينا ورغرزيدل يا وپسيستا سورت ده. غمي مكوي دي دنيا كي كديرم پاتي شو خدا هر سلگ دي بیاخرنه انجام سدي اگ جهنم دي. نو دي خو بدی کی لگی دي دنیا په مزو چرچو کې. نو الله نیکانو بندگانو تسوي، قل اي پیغمبرا اوایا لعبادي الذين آمنوا، بندگانو زمان تا حق کسان چی ایمانی را وڑی دی. اے پیغمبر او اے مؤمنانو تا، دوی خو بدا کافران بشان نکی گنا، کافران خو پری دا. خو اے مؤمنانو تا سو سو کئی، یقیم الصلاة چی پابندی دی کئی دمانزا، وینفقو مما رزقناهم، او خرچ کئی دی دا آگا مالنا چی ورکڑ دی منگا دوی تا، سرًا وعلانية پپٹو پخکارا، من قبل ای یأتی یوم، مخی دا دین چرابشی وورز، لا بیعن فیه، چی نبی اس اغسطل خرسول پاگی کی، ولا خلال او نب دوستانی. اگر ورزی در اطلون مخی مخی خرچک والپکاری جلاللہ پا دین کی منزونو کی. نوز بیا اللہ سبحانه وتعالی نعمتون ذکر کئی، نو پکی پکی قدرتون دا اللہ دی. مخی اللہ ذکر کو آگا قوم کنا چی نعمت دا اللہ بدل کڑے پنا شکری، نو اس نور نعمتون ذکر کئی چی شکر یادا کئی. نو دا قدرت نخیم دی و دا توحید نخی پکیم دی. اللہ اللذی خلق السماوات والارض، اللہ کا ذات تی چی پیدا کری دی اسمانون و ازمکا، وانزل من السماء ماء، او نازلی کری دی دا اسمان نوبا، فا اخرج بهی من الثمرات رزقا لکم،
نو راویستلی دی پاغی سر میوی دا پار دا خوراک ستاسو وسخر لکم الفلک او تابع کری دا تاسو در کشتی لتجری فی البحر بی امری دا دی دا پار چی روانی پا دریاب کی پا حکم دا اللہ سر وسخر لکم الانہار او تابع کری دی تاسو لرا نهرونا ولی تاسو تی مزیه لیکن وسخر لكم الشمس والقمر او تابع کری دی تاسو لرا نور و سپومی دائی بین میش روان روان دی کنه سپومی خپل زین دا غیل روان دی دا نور خپل طریقه دا چرت بکی ودری دلی چیر اگر سپومی بخپل زی ولار دا نزی یا نور نا وسخر لكم الليل والنهار او تابع کری دا تاسو لرشپا ورز و آتاكم من كل ما سألتموه او در کری دی تاسو تا دا هر آقا شیز نا چی تاسو ورت زورت لره سسی چی تاسو پکار دی اللہ در کرده دی کتاسو گختلی دی او کتاسو ندی گختلی اللہ در کرده زمان چی ست زورت تا آقا شتی که نیشتی شتی دا زورت سامان اللہ بندگانو لور کرده وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ او کشمار شروع کی تاسو دا نعمتونو دا اللہ لا تحسوها نو نشی را گیره ولی اگر پشمار کی کم نعمت بدا اللہ رایا دی گورا اللہ دا تربنا نعمتون دی نو دا انسان دی کردار تو گورا اِنَّ الْإِنسَانَ لَظَلُومٌ كَفَّارٌ یقیناً انسان خامخا ظالم ناشکر دی ظالم دی دا اللہ نا فرمانی چکے خو ظالم شکر او ظلم چا سر اوکو زان سر اوکو چرا کمزور بدنی جہنم تبوت ناشکر دے کافر گرے ناشکر تم ہوئی عربی کی کفر مانس دا لغت کی انکار کول نو ناشکری او قسم انکار کول جی نو اس واقعی دا ابراہیم علیہ السلام روڑی پا دیکھیں مقصد دا دے چی قریشو خو سید دا پیغمبر دا راتو راتک دا نعمتو دا دینا شکری اکڑا قرآن راولی گو اللہ دا دینا نعمتنا شکری اکڑا نو دیر نعمتو نو یوازی دا غنا اللہوی دا دینا نعمتنا شکریم کڑی دا خاص نعمت تے چی اللہ والا دیسے خار کی زیور کڑے ہو چاکا عام خار ندی التکور دا اللہ دی نو دوی دا ابراہیم علیہ السلام نافرمانیم کڑی دا او ناشکری دا اللہ کڑی دا چرا کعبی پا خواکی دوی دا غیر اللہ بندگی کڑی دا و اید قال ابراہیم او کل چیوی ابراہیم علیہ السلام رب اجعل هذا البلد آمینا اے رب زما وگرز و دا خار امن والا نو سبحان اللہ امن والا دا خار و جنوبنی و بنی نعبد الاصنام او جداکا یا او لرکا ما او زامن زما دا دینا چی بندگیو کد بوتانو یریگی پزان و یا اللہ ما او زما بچی دا سن ساتا دا بوتانو دا بندگینا ابراہیم التیمی رحمه اللہ وی وی دا ابراہیم علیہ السلام نباد بسوک پزان مطمئن شو نبا یریگی امام الموحدین پزان یریگی تازو کی چا دا دوا کردی چی اللہ دا شرک نم ساتا دیر لگو بکڑی یا اللہ دا بوتانو دا بندگی نموسات او کچا تا دیوی چی دا دوا کونو سور شین بشی ولی کافر تا تحکارم سا ولی ابراہیم علیہ السلام معمولی سڑا خو یر خوشتی کنن زکر جینا زلون دا اللہ پا دو گوتو کیلی سپت لئی کم تر بتواؤ ناغا بدا دعا کولا ربی اے رب زما انہن یقینا دوی سوک دی بوتان اطللن کثیرا من الناس گمرا کری دی دیر دخل کنا فمن تبعنی نو چاچی تابیداری اکڑا زمان فإنہو منی نو یقینن آگا زمان دے زمان ملگرے دے تابیدار دا آگا سوک دے موحدین ومن عصانی او چاچی نافرمانی اکڑا زمان فإنک غفور رحیم نو یقینن تبخون کے رحم کون کے ابراہیم علیہ السلام نرم خوی انسانو گو ردیسی ونوی چی چا زمان نافرمانی اکڑا یا اللہ تے تباکا و چاچی زمان نافرمانی اکڑا دے بخون کے مہربانے
ربنا يا ربا زمنغا إني أسكنت من ذريتي يقينا ما هو سول باز أولاد خبل يا بريم خودو باز بچي خبل سوك يا دي اسماعيل عليه السلام سرد آغدا مور هاجري بي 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 وادين پا ديسي كندكي وادي كندي تاوي غير ذي زرع چي ند فصل والا شرز مكدا عند بيتك المحرم خواته د کور ستا چې عزتمن دی دا دلیل دی په څه باندې چې کعبه وه موږ دا دلیل ذکر کړی و کنه ځکه چې اوس خو لا ابراهیم علیه السلام خو لا بنیادونه نه دي راوچت کړي کنه نو کعبه وه ابراهیم علیه السلام څه چل کړی دی بنیادونه و آبادي راوچته کړې ده بس نور دا آدم علیه السلام د الله په حکم سره د دې دا نښې وراچولې وې ربنا يا رب زمنگا ليقيم الصلاة أديد پارچ پابندیو کی دمانزا فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم نو وگر زوا زرون دا خلقو چی مائلکی گی دویتا وارزقهم من الثمرات أو روزي ورك دویتا دا قسم قسم ميونا لعلهم يشكرون دي دا پارج لي شكرو باس الله سبحانه وتعالى داغه دا دعا قبول کړ قسمه قسم میوی نعمتونه خلق داسې ورمات شول تا وګورئ خلق مایله که زړونه کنه سم مایله شو د مکې نه د چا زړه کېږي ښه که ته په کې کال تیر کړي او راووتي بیا به وشي الله ورغی سړی بې مړېږي نه داسې برکتي خار الله د هغې نه جوړ ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن يا ربا زمنغا يقينا تبويغي باغسا چه پتووي منغا اواغسا چه خكاركوي من وما يخفى على الله من شيء او نپتيغي پا الله باندي سشي في الأرض ولا في السماء فزمكك او نپا اسمانك الحمد لله شكر دي الله لرا الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق أغزاتي تراوي بخو مات سرد بوداوالنا إسماعيل وإسحاق عليهما السلام إن ربي لسميع الدعاء يقينا رب زما خامخا قبلون كيد دعاء دي ربي اجعلني مقيم الصلاة اي رب زما وقر زوما پابندي كون كيد منزا ومن ذريتي ودبچو زمانا ربنا وتقبل دعاء اي رب زمنك وقبولك دعاء زمان ده دعاء ده كي دي رقمتي دعاء واي بمخ رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ده خيست دعاء نبي ده بل ورپسي ربنا اغفر لي ولوالدي اي رب زمنك بخنوك مات ومور بلار زمات وللمؤمنين او مؤمنان تا يوم يقوم الحساب فاغا ورد شي ودرو لي بشي حساب حساب بس ودرو ليش حساب ودرو لكي ها حساب بأوشي ده مطلب دي. حساب ودرو لي يعني اغا ورد شي حساب كتاب بأوشي ده مطلب ده حساب ده حساب سخبي نشي جو ودرو نو صلی اللہ پیغمبر توی چی پرید دوی دا ظالمان کستا نمانی کنا او پا دین پوری خان دی قرآن پوری خان دی وحی پوری خان دی نو زکر دوی نغافل نیما را روان دو رز او دا خبر بی عام دا هر ظالم دا پارا ولا تحسبن اللہ غافلا عما يعمل الظالمون او گمان مکو پا اللہ باندی دنا خبر دا حقی نچی کئی ظالمان اللہ سنا خبر نجی نبی اسی چل لے انما یؤخرهم یقیناً رستو کئی دوی لرا لیوم ها گورزی تا تشخصو فیه الابصار چی قراغ بروزی پایی کسترگی اولی با قراغ روزی سختی دلاس قیامت کی بداسترگی قراغ پایتیش مهطعين مندي وونكي بي سنگا آواز کی گئی دا اللہ دا طرف نجی پلانے دا پلانی زوئے اللہ تا دیرا مخامخشی یو مند بجوڑے
او په دې کې به زما استاد نمبر هم راځي ورې دا به یاده کوي پلانې د پلانې زوی الله وی چې را مخامخ دي شي دغه نمبر دی دقه شان آواز به مونږ ته کېږي نو خلک به منډې وایي هو که نه فیصله خو شوي ده خو که چېرته الله یې ډایرکت جهنم ته ګزار کړي د کافران دوی به وایي چې مونږ ته پته نه وه مونږ څه کړي دي څه نه دي کړي خیال دي دی که نه نو حساب کتاب الله لازم ښیي لکه کافر خو به ځي جهنم ته خو الله به ورته خبره سپا کوي چې ته ولې ځي هغه به ورته ښیي ځکه دسې ورګزار کړي دی به اعتراضونه کوي پوه شوې حاکم چې کوي مونږ محتعین منډی وونکي بهیي مقنعي رؤوسهم اوچت کړي به یي سرونه خپل یعنی سړي باندې چې دا غم راشي که نه نو یو طرف ته دا سر دقه شان پاتې شي لا یرتد الیهم طرفهم نه به واپس کېږي دوی ته نظرونه د دوی په یو ځي به یې دا سر دقه شان پاتې شي و افئدتهم هوا او زړونه د دوی به خالي هر څه به یې د زړه نه وشي خیر به ختم شي پوهه به ختم شي نو ځکه الله وایي دغه ورځې نه خلک ویروه وانذر الناس ویروه خلک یوم یأتیهم العذاب د هغه ورځې نه چې رابه شي دوی ته عذاب فیقول الذین ظلموا نو وایي به ظالمان ربنا ای ربا زمنګه اخرنا الی اجل قریب وروسته که منګه تر نیټې نږدې پورې یعنی موږ له څه راکه مهلت راکه ټیم راکه دا و قیامت کې ظالمان وایي نو څه دپاره ټیم غواړي نجیب دعوتک چې قبول کو دعوت ستا اوس یې قبلی ونتبع الرسل او تابعداري وکړو د پیغمبرانو الله ورته وایي اولم تکونو اقسمتم من قبل ایا نوی تاسو چې قسمونه مو کړي و مخکې د دینه مالکم من زوال چې نشتی تاسو لره فنا کېدل تاسو قسمونه غړو چې موږ به یو په دې دنیا کې به همیشه یو موږ خو نه ځو اوس څه ټیم راکه وسکنتم فی مساکن الذین ظلموا انفسهم او اوسیدلی یی تاسو په ځایونو د هغه کسانو کې چې ظلم یې کړی و په ځانونو خپلو تاسو نه ولیدلي کورونه د هغوی وتبين لكم او خکار شوي د تاسو ته كيف فعلنا بهم چې څنګه کار کړی و موږ د هغوی سره د ظالمانو کلي تاسو نه ولیدلي په دنیا کې موږ د ته خبره نه و بیان کړې چې موږ د کافرانو سره څه چل کړی دی وضربنا لكم الامثال او بیان کړي وي موږ تاسو ته قیسې نه وي بیان شوي قیسې بیان شوي دي کلي د هغوی شتي حالات تاسو ویني نو څنګه اوس تاسو وایي چې موږ بیا واپس کړو دنیا ته که څوک دا وایي چې هغوی به په دې تباه شوي ځکه چې طاقت یې نه و هغه قومونه چې کوم الله یې قیسې ذکر کړي دي هغوی به په دې تباه شوي چې طاقت یې نه والله وایي نه نه وقد مکروا مکرهم او یقینا چلونه جوړ کړي و هغوی چلونه خپل وعند الله مکرهم او د الله په اختیار کې دی مکر دا وایي معمولي چلونه یې نه و که نه الله څه وایي وان کان مکرهم لتزول منه الجبال او اگر که و مکرونه د هغوی دومره غټ چې ختم شي د هغوی په وجه غرونه دومره غټ چلونه یې جوړ کړي و چې په دغه چلونو سره به څه ختم شوی وی غرونه به ریزه ریزه شوی خو چلونو یې کار ونه کړو ځکه چې د الله په مخ کې د چا چل نه چلیږي فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله نو ګمان مه کوه په الله خلاف کوونکی د وعدې خپلې د رسولانو خپلو سره یعنی الله چې د رسولانو سره کم لوز کړی دی الله د هغې خلاف نه کوي پوره کوي به دغه لوز کمی چې د پیغمبرانو سره کړی دی ان الله عزیز ذو انتقام یقینا الله غالب بدلا غستون کې دی
يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات فاغ ورز چی بدل بکڑی شی زمکا پا بل زمک سر و اسمانون هم دا زمکا با اللہ ختم کی دا اسمانون هم بدل شی ختم بشی ٹوٹی ٹوٹی بشی دا تیلو پشم برو بی و برزو للہ اور احکار بشی دوی اللہ تا الواحد القهار چی یو دے زور ورده دا غورز برازی اللہ وی و تر المجرمین اويني بت مجرمان لرا يوم اذ فدغورز مقررين ترليشيوي بي في الاصفاد بزنزيرونو كي سرابيلهم كميسون دا غويبا من قطران در زلو ني لباس بي تيزابي تيزابي الله بولا پدي بدنونو باندي رزن و اروا چی دا ولی کمیس پر دغی نجوڑ کی زکر چی دی کی سخوالی سوزش پکی ورو سر تیزی گی بنتی رزی و تغشا وجوه هم النار او پتیب مخون دا غوی ور لباس تیزابی وری رسی کم زی تا مخونو تا اللہ دی منگو ساتی دی حالاتو ليجزي الله كل نفس ما كسبت لدي ده پارا چه بدلور كي الله هر نفس داغا عمل چه کڑای ده إن الله سريع الحساب يقينا الله زر حساب كون كي ده هذا بلاغ للناس ده قرآن رسول دي خلقو تا يعني ده قرآن تبلیغ ده تبلیغ ده خلقو ده پارا ولينذروا به او دي ده پارا چه وير ولشه دوی پا دي قرآن سره وليعلموا وديد بارجي بوهشي انما هو اله واحد شي يقينا الا لا يقد عبادت دي يودي قران ديد بارغلي دي. ها قران سد باردي دي ايت تقول جواب رد تبليغ دي دخل كو دبار شي خلق بويري او تد التوحيد بتولي نسلورم وليذكر أولو الألباب أو دا دي دا پارا چه نسيت واخلي عقلون والا دا دي سورة أولاني آيات راولي دا سبب بارك خبري كي آيات سري كتاب أنزلناه إليك نو آخره كي خبر دا سكي دا خبر آخره كي دا سوشو قرآن هذا كي إشارة ستا دا قرآن من شروع بقرآن أو ختم بقرآن سورة الحجر سورة الحجر مكي سورة نها النوي آياتنا دي ننان مي شبك بدي كروكو غاني دي ده مصحف باعتبار سرده باللسم سورة ده نازل دو پا اعتبار سر سلور پنزوستم سورت تی پن لسم ده نازل دو پا اعتبار سر سلور پنزوستم دی ده سورت یوسف نباد نازل شوی دی او ده سورت الانعام نمخ کی نازل شوی دی مقصد غد پا دی سورت کی اگه دادی یرا ورکول اغ خلکو لرا چی دروغ جن گنی وحی دا اللہ پس طریقی سرا یعنی پوخانی چی اللہ تبا کڑی دا گو ترا یادی چی دوی ویری نو فائدہ بسی شی مؤمنان با یعنی پا دی دین مضبوط شی بی دینی نبدال نری ساتی او کافران بسی شی و بیری دای مقصد دے نور موضوع لے چرائی شے موضوع گانے دی ری دی کے خبر شے دا غٹے و موضوع پا دی کے دادا چی دا اللہ نبا یری گی ورسرنو دا اللہ نبا امیدو نم ساتی دا موضوع پا کے بین شے دا دگشان اولی یو سڑے گمراہ کی گی دا گمراہی اسباب اولی یو سڑی تا ہدایت ملاوی گی دا ہدایت اسباب پا کے بین شے دا گورا دا سورة ابراہیم پا آخر کی دا کافران و حال بیان شو چی دوی لبا اللہ سور کی
سزا به ورکی بکم ځکی په جهنم کې بیان شو که بیان نشو اوس د دې صورت په اوله کې الله به دا خبره کوي وی دوی به په دغه ورځ ارمانونه کوي چې موږ ایمان راوړی وي نو ګوره مناسبت او داسې چې سړی په دې قرآن کې سوچ کوي که نه دي کې لوی ژورې خبرې موږ سره ټیم نه وي والله ټیم نه وي او دا بیانول بغیر د الله د طاقت نه کېږي دا کوم چې زه اوس بیانوي نو ما ته اوس زما هغه کیفیت او حالات معلوم دي نو که دې که موږ تفصیل شروع کړو او جوور لاړ شو نو بیا بالکل نه بیانوي بسم الله الرحمن الرحیم الف لام را الله علم دې دې ټکو په معنی باندې تلك آيات الكتاب دا آياتنا دي دا كتاب وقرآن مبين أو دا قرآن خكار بيان والا ربما يود الذين كفروا ديري بيري وخيب كافران لو كانوا مسلمين أرمان دي چي دوي مسلمانان دا بكلخ وخي جهنم دا آخرت سخته زنکدن برزخ کې یا چې پی الله مسلمانان زوره ورکی علاقتې ونیسي د دوی نه قیدیان جوړ کی په دې ټولو وختونو کې به دوی ارمان کوي چې دوی سوی چې دوی مسلمانان دا به په هغه وخت کې کوي اوس خو یې نه مني الله وی پرېږده ذرهم یأکلوا ویتمتعوا پرېږده دوی چې خوراک کوي او مزې واخلي ويلهيهم الامل او غافل کړي دي دوی لره امیدونو دا په امیدونو کې پراته دي ځکه قران نه مني پیغمبر نه مني فسوف يعلمون نو زر ده چې دوی به پوه شي او الله اسې څوک نه دي تباه کړي وما اهلكنا من قريه او نه دي تبا کړی موږ یو کلی الا ولها کتاب معلوم مگر د هغې دپاره لیکل دي مقرر خپله نیټې ده نو دوی پرېږده دي نیټې پورې چې خوري خوري او سکي او مزې علي ذرهم الله وي که نه پرېږده ښه د کوم وخته پورې پرېږده معلومې نیټې پورې الله سره نیټه شتي که نه الله بغیر نیټې نه عذاب نه راولي ما تسبق من امة اجلها نشي مخکې کېدی د یو امت نشي مخکې کېدی یو امت د خپلې نیټې نه وما یستأخرون او نشي وروستو کېدی وقالو او وایي دوی ګوره دوی به په دې پیغمبر پورې څنګه ټوغې کول څومره سخت زړونه والو یا ایها الذي نزل عليه الذکر ای هغه سړیا چې نازل شوی دی په هغه باندې نصیحت یا وحي خاندي خاندي پورې ویې ته هغه ته چې وایي چې وحي راغلې ده انک لمجنون یقینا خامخا ته لیونی لو ما تأتینا بالملائکة ولې نه راولې ته موږ ته ملائک ان كنت من الصادقین که یې ته د رښتینو نه الله ورته وایي ما ننزل الملائکة الا بالحق موږ نه رالیږو ملائک مگر په حق سره موږ نه رالیږو ملائک مگر په حق سره موږ به راولیږو ملائک خدا یاد کوي ګوره وما كانوا اذا منظرین او نه به یې دوی په دغه وخت کې مهلت ورکړی شوي یعنی ملائک کرالو نو دا یاد کوي چې الله یو نښه راښکاره کړي او بیا قوم ونه ونی نو بیا په کې مهلتونه بیا به نه بیا به ډایرک عذاب راشي نو الله پیغمبر ته وایي که دوی د قرآن نه مني که پورې خاندي که هر څه کوي انا نحن نزلنا الذکر یقینا موږ نازله کړې د وحي و انا له لحافظون او یقینا موږ دې لره حفاظت کوونکي یو د وحي د الله د طرف نه ده والله حفاظت کوي د کافرانو ټوغې دې ته څه نقصان هغه نشي رسولی نو په وحي کې دنه حدیثم رالو نو که اوس څوک دا ووایي چې دې حدیثونو کې خو ضعیف شتي
من غلط پکی مشتی نو خودگا حفاظت تے کنا چا اللہ دیسی سڑی پیدا کری دی دیلا سڑی پیدا کری او دا سڑو تا دو آگای نکوی هر وقت اللہ دا غوی پا ذریعہ دا دین ساتی یعنی منگ سیو منگ کو سار مقام را سر در پلی خیٹی غم دی آگا سڑی پا سوکو دی اگوی بالمرساد دی دا کمزور حدیث تلا دا سی رو باسی لکه دا اولون چیو اختر رو باسی و دا که حفاظت شو کنه دا چی زعیب جدا دی دا چی منگرد جدا دی و دا اللہ حفاظت کرده دی کن ولقد ارسلنا من قبلك في شيع الاولين او يقينا ليقلي دي من پیغمبران مخکستانا پدلو مخکینو کی انت ساولنی پیغمبر نے مخکی من لیگلی اغویم دقی شنکار کرده سنگ چی دا مکی مشرکانو کرده وما یعتیهم من رسول او نبراتو اغوی تی رسول الا کانو بهی یستهزئون مگر وو با اغوی چی اغا پوری با ٹوغی کولی چی پیغمبر برا گئی نسی چل بے کو ٹوغی با پوری کولی کذالک نسلوکه فی قلوب المجرمین دغشان ننباسو منگ در طوغی پا زنون در مجرمانو کی توفیق قل اللہ نور کی پا زنونو کی امدق کفر و عناد و زد و طوغی و مسخری پرتی دی لا یؤمنون بی ایمان نروڑی پا دی قرآن باندی وقد خلت سنت الاولین او یقینا تیر شوی در طریقه در پخانو خلکو یعنی دوی ایمان نروڑی سوچ دیو کی چی داغ پخانو ستری قوا اللہ سنگ تبا کری دا دمر زدی قوم دی اللہ وی ولو فتحنا علیہم بابا من السماء او کچری را کولو کو منگ پا دوی باندی دروازه دا اسمان نا یعنی دا سوالوی نخدا کچر تا اللہ پی دا اسمان دروازه کولو کی گنا فظلو فیه یعرجون نوگر زی دوی پاگی کی چی خیجی کچرت اللہ اسمان توخی جی چرا شو گو رہی ہے ندوی بسوئی لقالو خامکا وی بدوی انما سکرت ابصارنا یقینا بنکڑی شوی دی نظرون زمنگا بل نحن قوم مسحورون بلکہ منگ یو قوم یو چی جادورا باندی شوی جی آگی تا بدوی سوئی جادو بورتوئی تا کافل قوم دی غافل دی دا اللہ دا قدرت او دا نخونا حالانکہ دا اللہ قدرت او دا قدرت نخ اخکار دی نسوی ولقد جعلنا فی السمائی بروجا او یقینا منگ پیدا کردی دی پاسمان کی سطوری وزیناها للناظرین او خیست کردی دی منگ دا دا پار دا کتون کو اسمانی سکردی دی خیست کردی دی خیست کردی دی بس پسطور پنور او پسپومی وحفظناها من كل شيطان الرجيم او ساتلے دے منگا دا اسمان دا ہر شیطان رٹلے شوینا الا من استرق السمع مگر آغا سوک چی پغلا باندے گوگی گدی ستا وحی تا یعنی کمی خبری چی پا اسمانونو کی کی خصوصا پا آغا وقت کی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا چی کل نبوت ملاو شو نو دی شیطانانو با کوشش کو چی ری اسمان کی چی کمی خبری کی گی چی آگا ووری فاتبعه شہاب مبین نور پسی شی پاغ پسی شغلہ کارا پا دی سطورو باندی با بیا ملائکو دا شیطانان دا بیوشتو والارد مددناها او زمک خورا کڑی دا منگا والقینا فیها رواسی او اچولی دا منگ یا او اچولی دی منگ پاگی کی کلک غرونا یا غرونا پا کولی اچولی چی نخوزی و انبتنا فیها من کل شیئ موزون او رازرغن کری دی منگ پا دی که ده هر شی نا اندازه کری شوی این ده هر شی اندازه دا بی اندازی کار اللہ نکی گوری که هر شی پا که اللہ بی اندازی رازرغن کری وی نو دا نظام بدا سی برابر وی نا وجعلنا لكم فيها معايش او گرزولی دی منگ تاسو در پا دی کی اسباب دا جون پس کی پس مکہ کی اسباب دا جون جون دا تیرولو لار پاک اللہ جوڑا کلی دا کن ومن لستم لہو برازقین او آگا سوک چی نئی تاسو آگل را رزق ورکون کی یعنی پا دی زمکہ کی دیر مخلوقو سی تاسو تی خبرون نئی
رزق ولا سوق وركي الله ولا وركي او منګه دل وګي نه مړ شو الله وي دسي مخلوق او سيګي جتا سوتي خبروم نه خبر اگر ټول ته الله وي رزق رسوم نو ته به مړ شي ها دل وګي نه به مړ شي يره په دي مخلوقات کې چې د انسان په دي رزق مو سي سمره مري کنه نو حیران بشي د انسان نه دی سخت حیرسناک دی پدی ټولو مخلوقاتو کی پدی رزق بسی ناشنا مخلوق دا اللہ دی پدی زنگلاتو کی دا پرقی دا زنگلاتو کولی دو کنا پدی وی گوری پدی ٹی وی ویڈیوانو کی سڑے حیران شی جی کم مخلوق دا اللہ لتا پروت تے کنا او دی ٹولو تا اللہ رزق رسی خود دا انسان پا یرکی دی چیزا با دلوگی نا زبا مرشو دے مول نشو آغا زنگلاتو تا اللہ رزق رسولے دے آغا زناور چی پا ابو کی دن ندے رزقو تا اللہ رسولے دے خدا روغ رمت انسان او کم انسان اشرف المخلوقات انسان اشرف المخلوقات تے دا عزت من مخلوق پا کی یری گی چیزا بدل وگی نسل شب زبا مرش وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا عِنْدَنَا خَزَائِنُ او نشتی او شیئ مگر منگ سر خزانی دا غی دی رابطت دا خزانو والا سر جوڑا کا پرید دا دنیا والا وَمَا نُنَزِّلُوا إِلَّا بِقَدَرِ مَعْلُوم او نرہ لیگو منگ آگی لر مگر پاندازہ معلوم اس خزانی دی مانا دانے لے چی بس اللہ خزانی را الٹکی اور سر آوا چاہی پا منگا اللہ وی ہر سر پاندازی سر را لے گم زار و قربان دا اللہ نا اسی که چرت دا ماشوم پیدا که لکه اوز یو کس پیدا شو دا جون سو دا اویا کالا دی او دا سر دا اویا کالو رزق اللہ را لگلے پا یوزی دا با دی با کم زکی سٹاک کولی کم زکی با منگ ساتلے او کم زکی با منتزان سر گرزولے خود دا وقت مطابق رزق ملاوی تا تی خبرم نی وارسلنا الرياح لواقح او را لیگو منگا سیلی پورتا کون کی وریزو لرا سیلی راشی کنا دا وریزی وسر درنیشی دا وریزی روانی کی ویشری فانزلنا من السماء ماء نورا لیگو دا اسمان نعوبا فاسقینا کمو نسکو تاسو تا یا سکو پا تاسو باندی آغا وما انتم له بخازنين او نيتا سوغيل رجم كون كي دام يادك دو بسوك رجم كوليش ها نيش رجم كول هو رب العالمين تاقت تقورك انا باراني رو رو وبور ننوتي بسكي فزمككي نو چيني راه كارش ونو كوين راه كارش نو ولي دريابونا او دابك جور شو که اللہ منگ تولے وے چی سمر دی تاسو جمع کولے شی جمع کی تاسو باتی فائدہ والے منگ بس جمع کڑے وے او پا کم زی کی منگ جمع کولے کور کے معمولی اوبلاڑی شی دے حکومت تطرب نجا اوبر ایزی نو دمر اوبا بینی شو جمع کولے چی دو رزی پیدا او دسو جمع کولے شو دا منڈیم جوڑی کڑی آغازی نا ٹپ کرو لگا تچیزی اوسر راوڑا اے لگے تی چیزی ہوئی ہو سر او دا دنیا دا ناشنا نظام روان دے منگتی خبر نہیں دا دا اگا اللہ طاقت دے گا ازمکو کی دن نو بسا تری دی زمان دا پار ازمکو کی دن وَإِنَّا لَنَحْنُ نُحْيِي وَنُمِيتُ وَنَحْنُ الْوَارِثُونَ او یقیناً خام خام منگ جو اندی کولکو او مڑکولکو او منگ آخری مالکانیو دا ہر سچا تا پاتی دی اللہ تا پاتی دی وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَقْدِمِينَ مِنْكُمْ او یقیناً معلوم دی منگ تا مخی کی دن کی ستاسونا وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَأْخِرِينَ او یقیناً معلوم دی منگ تا ورستو کی دن کی سمت لب دے سوک مخی مری سوک ورست مری کی دیش سوک نیکیانو تا مخی کی گی سوک ورست پا گناونو کی باتی کی اٹھولا اللہ خبر چا نو چی خبر دے صفحہ ادھر ہوئے تھا یری گئے با فائدہ ادھر ہوئے تھا جی تبا بولی یری گئی اللہ خبر دے وہ بہری گئی
تاسو جوابونه کوي ابا جوابونه کی تکړی فائدې سره وته یریږي با ان و بیریږي دې تم کته پکای دی یو خبره ته کوم تاسو ټول در کوم جیل ته ناس یو څوک چې دا بیان اوري او ګوري ارسه چې په هر طریقې زموږ خبره رسی تو خودی تو خوشحاله قرآن اوری پی پوئیگی دا کوری خبر دا وگوری پتا حجت جوڑیگی سنگ حجت جوڑیگی اللہ کلام دی واری و سرد ترجمی سرد وضاحتا و سی عمل نکنو اللہ دی خطیت راتین رانی سی راتین گئی تھی و این ربک هو یحشرهم او یقینن ربستا غبر جمع کی دوی لرا انہو حکیم علیم یقینن اگر حکمتون والا پوہ دے واقعی روڑی د انسان د پیدایش نو دام دا اللہ دا قدرت نخده کن نو بل دا چی دا اللہ نعمت تی نو بل دا چی دلیل لی پا دیبانی چی اللہ دا مڑی را پاسولیش پولی بکی فائدی دی ولقد خلقنا الانسان او یقینا پیدا کرده منگ انسان من صلصال دا کرنگیدون کی خطینا من حم ام مسنون دا خطی زڑی شوینا د کرنگیدون کی د خټې زړې شوی نه سلسال هم مسنون درې صفات ذکر شو سلسال هغه خټه چې دومره وخت پی واوړي چې کړنګ کوي هلم کړی کړ د دې خټو نه چې لوخي جوړي اخر کې به کړنګ کوي کنه کوي کوي نو هم دومره هغه ګلې شوی چې تکه تورش مسنون چی وقت پی دیر تیر شوی داگی سر بدلش نو آدم علیہ السلام چی لکمی خٹی نے پیدا دے آئی کسی چل لے دری ونسی سی پاتی دری سی گی کرنگی گی وچا شوی دا آگی گلے شوی دا چی رنگی بدل شوی دے نو وچا شوی دا دیر وقت پی اوڑی دلے دے دی قسم خٹی نا اللہ انسان پیدا کرده ده والجان خلقنا او پلار ده پیریانو پیدا کرده ده منگا من قبل مخی ده آدم علیه السلام نه من نار سموم ده وور ده گرم لگی والا نه پیره مخی ده که آدم علیه السلام مخی پیره مخی پیدا شده ده وور نه آدم علیه السلام ده خطی نه نو ملائک ده نور نه وإذ قال ربك للملائكة أو كلت شوي ربستا ملائكة إني خالق بشرا يقين الزبيدة كون كيم يو إنسان لرا من صلصال دكرنجي دونكي من حمأ مسنون دختي زري شوينا فإذا سويته نكلت برابركم زهغا ونفخت فيه من روحي أو بكرم باغك دروح بلنا روح پل نسا مطلب دے دخو منتا پتا حساب دے ورواج ہو دی سا مطلب جی روح پل نا دے جواب چا او تعبیر خو کی دا کہ جواب دے ماوی چی کمو یعنی دی سی روح پکی ورواجوم چی اگر روح ما پیدا کرے دے اللہ وی فقعوا له ساجدين نبريوز يا غت سجدة كونك ده تفصيل تيرشيه ده كم سورة كي سورة بقرة كي أغوى وري ده سنگ أو كلا فسجد الملائكة كلهم مجمعون نسجدوك الملائكة طولوا بيوزي إلا إبليس مگر إبليس أبا إنكاريوك أن يكون مع الساجدين ده دينة چي شي ده سجدة كونكو سرا قال لو يا إبليس إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين سچل دے تعالی رچی نشوی دا سجدہ کون کو سرا قال اوی آگا لم اکل لأسجدہ لبشر نیمز چی سجدو کم یو انسان تا خلقتاو چی پیدا کردے تا آگا من سلسال دا کرنگی دن کی من حم ام مسنون دا خٹی زڑینا کہ خیلم کردے بار بار اللہ دا ٹکر ہے دے سلسال من حم ام مسنون سلسال من حم ام مسنون دری پیریل تو ہوئے انسان تا بار بار داغا کا اصل رہے تھی چھکٹی کٹی مو ہے
دغه دي حقیقت دی، دغه دی اصل دی چې د خاورې نه پیدا یې د خټې نه پیدا یې، نو دسې مخلوق سره غټې غټې ویل مناسب نه دی. قال الله وی فخرج منها، بس اوزه د دینا، اوزه د دې جماعت، اوزه د اسمانونو نه، فانک رجیم، یقینا ته رټلی شوی. وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين، أو يقينا بتابا لعنة تيتر ورزي دا جزاء بوري قيامت ورزي بوري لعنة تي، يعني هميشة بتا لعنة تي. قالوا يا ربي فأنذرني إلى يوم يبعثون، يا رب زما نمهلت راك ما تتر آغا ورزي بوري چدوی بدوبارة راپور تکڑے کیگی پریمی دا قیامت بوري. قال وي الله فإنك من المنظرين، يقينا تد مهلت در كده شوني الله مهلت وركو، أو بديك حكمته بديك سو حكمته إلى يوم الوقت المعلوم، ترورزي ده وقت معلوم تا أغا وقت بوري نيتدا. قال وي ده ربي اي ربا زما بما أغويتني، بدي وجه جي تازه گمراه کرم دي بيدبت وغورا الله تسوي تازه گمراه کړم. الله گمراه کړی د ځان په خپل گمراه کړی. لأزینن لهم فی الارض، خامخا خیسته به ښکاره کړم دوی ته په ځمکه کې شیزونه. الله اکبر، نو څه به فایده شي د هغې؟ بیا به دین ته نه ګوري. معنی دا چې دوی ته به دنیا خیسته کړم، یا الله دومره به یې پکې وردن نه کړم چې ته به ته هیر شي. دنیا بوته دومره خیسته کم چیستا کتاب بوته یا دوم نی. ولأغوینهم اجمعین، او خامخا گمراه کوم به دوی ټول. دا غله وس کړی دی، ښه خیالم دی سینه ټپولی دی سینه، نو ته بوته سینه وټپې چې زه به ورسره مقابله وکړم. الا عبادک منهم المخلصین، مگر بندگان ستا د دوی نه چې بچ ساتلی شوي دي په هغوی مې اوس نه رسي. کلم دی لکه د ده په ټولو اوس نه رسي. ګورئ کوم چې د الله خاص بندگان دي ساتلی شوي هغوی د ده اوس نه رسي. قال وی الله هذا صراط علی مستقیم، دا لاره ده په ما باندې نیغه، یعنی دا اخلاص هغه لار ده چې ما ته نیغه را رسي. یا حق ته چې څوک په حق پسې روان شي ما ته به راځي. او بعض علماو دا ویلي دي وی معنی دا د شیطان وی چې ستا خاص بندگان زه هغوی ته څه نه شم ویلی. الله وی چې دغه زما طریقه ده، خاص بندگان ما ساتلی دي هغوی ته څه نه شي ویلی. ان عبادی لیس لک علیهم سلطان، یقینا بندگان زما نشتی تا لره په هغوی باندې څه زور. دا د الله رحم دی چې شیطان لی زور نه دی ورکړی په منګه. إلا من اتبعك من الغاوين، مگر هغه څوک چې تابعداري کوي ستا د سرکشانونه، دا خو ستا ملګري دي، ستا به خود زور دی. وإن جهنم لموعدهم أجمعين، أو يقينا جهنم خامخا ځای د وعدې د دوی دی د ټولو. ټول څوک دي؟ شیطان او ملګري د هغه. لها سبعة أبواب، هغې لره اووه دروازې دي. جهنم څو دروازې دي؟ هو لكل باب منهم جزء مقسوم، ده هر دروازه ده پار ده دوی نه حصه ده تقسیم شوی، ده هر حصه ده پار خپل خلق تی. الله دې ته موږ آزاد کی بخپل و برکتونو سر. حدیث کی ده رازی چی هر شپه الله ملائکو لیو لشت ورکی چی ده والی دی که دغه پلانې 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 نمونه ولې ورکړي. دوی نن د اور نه آزاد کوي او د روژه ماتې په دې ټایم کې چېرته هم سوچ دې ته کړی چې دا پنځلس ورځې تېرې شوې چې په دې پنځلس ورځو کې به زموږ نوم راغلی. نو پنځلس خو پاتې دي که نه؟ که نه لکه ګزاره به ونه کوي دې دنیا سره، که نه کېږي ګزاره؟ پنځلس ورځې زه صحیح شو ته پوه نه وي اوده وي روجو سره له عادت نه وي زه موږ به دې معاف کړو. زه صحیح شو زه نو دې روانو پنځلس کې غوسه توره ووهه که نه؟
پزان دی دومره یقین شتی چې په دې پنځلسو کې به دا اعلان شوی چې دا پلانې به کې د اور نه آزاد کړه. څه داسې څه دي کړي دي چې ډډې دې ورته لګولې ده؟ پنځلس پاتې دي ښه او یا څوارلس اوس هم موقع شتي. دا کوتاهي چې کومه شوې ده هغه پوره کوي، هغه نقصان چې کم شوی دی، کم کمی چې شوی دی، هغه شوی دی چې نور دنه ونه شي. ښه، نو د متقیانو بس دا د قرآن طریقه ده، د الله طریقه ده. جنتیانو پسې جهنم، بس جهنمیانو پسې د جنتیانو بس. ان المتقین فی جنات و عیون، یقینا متقیان به په جنتونو او چینو کې. ادخلوها بسلام آمنین، ورننوزی دیتا پا سلامتی اثر پا امن سر بی. اللہ اکبر. ونزعنا ما فی صدورهم من غل، او بابا سو آغا سچی پا سینو دا دوی کی دی دا کینی نا. جنتیانو پا سینو کی با کینی نی. اخوانا رون بی علی سرر متقابلین، پا تختو باندی با یو بلتا مخامخی. الله ګوره دومره م نستړی کوي چې یو بل پسې مخ اړی راړی، یو بل ته به مخامخ دا جنتیان. لا یمسهم فیها نصب، نه به رسي دوی ته پای کې ستړی والی، ځکه چې دنیا کې ځان ستړی کړی دی. وما هم منها بمخرجین، او نه به دوی د هغې نه ویستلی کیږي. نو جنت هم شتي جهنم هم شتي، ځکه الله وی نبئ عبادی، خبر ورکه بندگانو زما ته، انی انا الغفور الرحیم، چې یقینا زه بخونکی رحم کوونکی یم. و ان عذابی هو العذاب العلیم، او یقینا عذاب زما هم هغه عذاب درناک دی. صرف بخونکی نه دی، لکه بعضو ته صرف دا یادی چې الله څه دی؟ غفور رحیم دی. نه، الله وی زه عذاب هم ورکوم ګورې، د دې په منځ کې به ژوند تیرې. نو اوس واقع راوړي چې واوره واقعه، امید به د الله نه ختمې. د هغې دپاره یو واقع راوړي، الله په هر څه قادر دی او یره پکې ده. ونبئهم عن ضیف ابراهیم، او خبر ورکه دوی ته د میلمنو د ابراهیم علیه السلام. څوک میلمانه؟ ملائک. اذ دخلوا علیه، کله چې ورننوتل په هغه باندې، فقالوا سلاما، نو ویویل هغوی سلام دی. قال وی هغه انا منکم وجلون، یقینا موږ تاسو نه یریدونکي یو. ولې ته ویریدل؟ لاسې نه ور مخکې کوي ډوډۍ ته. متفسر کې چې الله بعضې کې قصې وشان ذکر کړي، بعضې کې بل شان مختصری کړي، دلته نور تفصیل نه دی کړی. خو هغوی چې موږ یریدونکي یو تاسو. قالوا نو يا غوي لا توجل ميري غي إنا نبشرك بغلام عليم، يقين من زير دركو تاتا بحالك بوها سرا. سوق ذلك إسحاق عليه السلام. قالوا يا غا من ويدي واقعي كسف هيدا دا مخي أيتونو كتير شو نبي عبادي قارس يرى أميد. نو دې کیسه کې د امید خبره هم ده او د یېرې هم ده. د امید هغه کوم ځای کې ده؟ زیر ولې ورکو که نو په کوم عمر کې ولې ورکو؟ وګوره، نو ته ولې د الله نه امیده شوې؟ امید ساته. قال و ابراهیم علیه السلام ابشرتمونی علی ان مسنی الکبر، ای زیر راکوئ ما ته سره د دې نه چې رسېدلی دی ما ته بوډاوالی، فبیم تبشرون، نو په څه سره زیرې راکوئ؟ زه خو بوډا شوی یم. قالو هغوی ورته ووی بشرناکه بالحق، زیرې درکوو موږ تا ته په حق سره، رښتینې خبره ده. فلا تکن من القانطین، نو مه کېږه د ناامیدي کوونکو نه. هغه ناامیدي نه کوله، تعجب یې کوو د الله په قدرت. قال ووی هغه ومن یقنط من رحمت ربه الا الضالون، او نه ناامیده کېږي د رحمت د رب خپل نه مګر ګمراهان خلک. قال فما خطبكم ايها المرسلون، ويا غا نسدي لوي كارستاسو ايرا ليغلي شو، يعني اسخو ديو زيري دي بارخو تاسو ما بسي نيرا غلي ملائك سيب دي زيري دي بارخو دو مدير نراجي قسي چل خودي
توصل راغلي قالوا يا ابوي انا ارسلنا الى قوم مجرمين يقينا من را لغليشيو يقوم مجرمانو تا الا ال لوط سوا د كورني د لوط عليه السلام نا انا لمنجوهم اجمعين يقينا من نجات وركون كيو ابوي طولو تا صرف ابوي بكام يبيجي بس الا امراته مگر خزداغا قدرنا مقرر كري دا منغا إنها لمن الغابرين چي يقينا دابا دا پاتي خلقوني قوم سربي فديب عذاب راجي دابا دان سر نبوز فلما جاء آل لوط المرسلون نهار كلا چراغ للكورني دا لوط تر علي قلي شوي استازي سوك ملايك چي تير شو بچا باندي إبراهيم عليه السلام سورة هود كي قتل سيادي پرو من سورة هود يقابل ورسل پای کې موږ کتاب سې دی چې تفصیل د دینه خبره ان شي ډیر تفصیل قالوا يا انكم قوم منكرون يقينا تاسو یو قوم یې ناشنا اغم تعجب کو چې لسوک تي قالوا نو ملائکه بل جئناك بلکې راولې دې موږ تا ته بما كانوا فيه يمترون هغه شی چې دوی په کې شک کوي شي شی عذاب واتيناك بالحق او راولی دی منگ تا تا یقینی خبر رشتینی خبر دا عذاب و انا لصادقون او یقینا منگ رشتی ریو فأسری بی اهلک نبوز کورنی اخپلا بی قطع من اللیل پیو تکڑ دا شپکی و اتبع ادبارهم او روان شو رستو پا گوی پسی سوک مخی کا بچی مخی کا ولی اه کمزوری دنو فائدہ بسی جدے بسی شاتے کسی سخت رازی نگو را دمخی نیدے ہی نی شات روان دو او کد شان رازی نو پدہ برازی او کدیتی مخ کشی نو کد شان رازی نو دیتی نخبری ولا يلتفت منكم احد او ندی گو رستاسو نیوتن یعنی شاہ تری تاسو کی سوک نگوری او ندی گوری ستاسو نیوتن شاہ تا یا او ندی گوری شاہ تا ستاسو نیوتن ومدو حیثو تعمرون او لار شای آگا زید جتاسو تا حکم کی لارو فلسطین تا بعض مفسرین ویلو دوی تا حکم شو چا وزی فلسطین تا وقضینا الیه ذالک الامر او فیصلہ ولی گا لمنگا دتا دا دی خبری ان دابر هاولائی مقتوع مصبیحین چی اقینا جلی دا دی کسانو بپریکڑیشی پا وقت دا سہرکی و جا اہل المدینہ تی استبشیرون او رال الخاروالا چی خوشحالی کولا ولی خوشحالو وی علکان راغلی جی قالوی لوت علیہ السلام ان هاولائی ضیفی یقینا دا کسان ملمان زمادی فلا تفضحون مشر مویما واتقوا الله ويريك دلانا ولا تغزون ومزل لك ويما قالوا يا غوي اولم ننهك عن العالمين اي نيما نكره من تدخلكنا من تدني ويلي جي ملمان بنرا ولي سوق بنرا ولي قالوا يا غا هؤلاء بناتي دستاسو خزي لون زمادي ان كنتم فاعلين كتاسو كون كي يعني كتاسو دا حاجت پورا كون كي دوسر الدنيا پورا كوي كن اللہ وی سناشنا خبرے کرے دا لعمرو کا قسم دی پا جونستا دا لوی فضیلت تے زمین دا پیغمبر چا اللہ دا گا پا جون قسم کھوڑا لے جی لعمرو کا قسم دی پا جونستا انہم لفی سکرتہم یعمہون یقینن اگوی خام خواب پا نشخ پلکی او گڑ وڈ اللہ وی پیغمبر ستا پا جون می دی قسمی سا دوم علاقه والا دوم را نششیو پا فحاشی کی چی گڑ وڈو گڑ وڈو اگوی نا پیغمبر پی جندو نی اللہ پی جندو نی فطرت پی جندو نی خز پی جندو اسم نا پی جندو فا اخذتو مصیحتو مشرقین نوونی والا گوی یوی چگی پا وقتن ورخاتکی فجعلنا عالیها سافلها نوگر زو منگا بر طرف دا دغا کلی لاندی طرف تا و امترنا علیهم حجارتا من سجیل او بارانو کو منگ پا گوی باندی دا کانو دا پخو کانو نا چی پا وور کی پخیشیوی کن
ودي سكان ولا ويشتو إن في ذلك لآيات للمتوسمين يقينا بدي واقعك خام خادير إبرتون دي دبارة دا فكر كونك وإنها لبسبيل مقيم أو يقينا دا كده بلار نيغ بروت يعني تاسو بي زي رازي إن في ذلك لآية يقينا بدي خام خانخدا للمؤمنين دبارة دا إيمان والو وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين أو أجر كو بنوالا خام خا ظلم كونك بنوالا تسوقت له شعيب عليه السلام فانتقمنا منهم نبدلوا غستمن داغوينا وإنه ما لبإمام مبين أو يقينا دادوانا كيلي فلار مشهورة باندي دي مكي والا تيريدو لا تيريدو بدي كيلو باندي اللوي إبرتنا له ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين أو يقينا دروغ جنكري وحجر ولو بيغمبران ولرا لا سوكت حجر ولا سموديان الله تصالح عليه السلام لقلو حجر دا مديني ودا شام پا منسك على قدا من سباوة مدين صالح ولكيك وآتيناهم آياتنا أو وركري ومنغا قويت معجزيخ بلي لو يا معجزة سوا أوخا فكانوا عنها معرضين نو أقوي داغين مخجر زونك وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين أو أقوي ترى شلبي دغرون نكورنا آمنين بأمن وسيدنك غرون كبي كورنا جوڑا والخا فأخذتهم الصيحة مصبحين نراوني ولا أقوي لرهيبتناك أواز بوخد سباكي أكثر دا عذابون ستم رازي سهركي ولي سهركي چرا خلق دا شپی غافل ای را پاس عذاب پی راشی اللہ ایتی منگ ساتی فما اغنا عنهم ما كانوا یکسبون نوا نرو دا دوینا عذاب آقا عملونو چی دوی کوو اللہ وسوئی وما خلقنا السماوات والارض وما بینهما الا بالحق او ندی پیدا کری منگ اسمانون او زمنکا او آغس چی بمیز دا دوانو کری مگر دا پار دا خکار کولو دا حق اللہ ویمان سلوبی ندی کری دا طول عرصے چی پیدا کری دا اللہ ولی پیدا کری دی چی حق راک کارش وَإِنَّ السَّاعَةَ لَآتِيَةَ او یقیناً قیامت خام خارات لون کے دے فَصْفَحِ الصَّفْحَ الْجَمِيلِ نو مخ وگرزو مخ گرزو الخیستا پیغمبر دا دوین مخ وارو ہر خبر کی غصو کی صاحب نیشی کہو رہے گا بلدہ صورت مکی دے کم دنی مكي دينو دي جهاد حكم بكلا نشتي إن ربك هو الخلاق العليم يقينا ربستا أغب يدا كون كيبوها دي ولقد آتيناك سبعا من المثاني أو يقينا من در كري دي تاتا وآيتنا چي بار بار لستليكيجي والقرآن العظيم أو قرآن لويشان والا دادا الله ودني أمتكنا دادا سورة وآيتنا دا سورة فاتحة دا بار بار لستلے کی گی ہر منز کی نو پہ ہر رکات کی نو کئی آوازی منز کی کہ پہ امام پسی او کہ امام دے ہر سو کی ہوئی لا تمدن عینیک الی ما متعنا بی موک دو استر گی خپلی اگا ستا چی مزی ورکڑی دی منگا پہ اگی سرا ازواج منہم مختلف قسمونا کافران و تددوینا پیغمبرا دا دویلے چی کمی مزید منگور کری دی دی طرف تسترگی موگ دو مانتی دا طرف تتوجو مورکوا مؤمن شاندارے چی دے با دا دنیا مزو پسی دیر نگرزی دکی دے با دا آخرت بچے دا آخرت غم با سرے وَلَا تَحْزَنْ عَلَيْهِمْ او مغم جنے کیگا پا دوی باندے کنے منی ندی منی او مغم جنہ کیگا پا دوی باندی او کتا تنگی تا مغم کیگا مغم جنہ کیگا دا مؤمنان چی دے سر کینی دا دوی سر نرمی کوا وخفق جناحک للمؤمنین او کتک وزرخ پا المؤمنانو تا وزرخ کتک ولو سمت لبنی عجزی کوا نرمی کوا انکساری کوا وقل انی انا النذیر المبین اوہ یقینا زیر درکون کے اخکارے ہمیں كما أنزلنا على المقتسمين
لکه څنګه چې عذاب نازل کو منګه په تقسیم کوونکو باندې الذين جعلوا القران عضين هغه کسان دي چې ګرځولې د قران ټوټې ټوټې دا د قریشو شپاړس کسانو ولید ابن مغیره د مکی په لارو کې مقرر کړی و چې څوک راځي یو ته به وي وی ته به وایي چې درنه جادوګر دی ابل ته وي ته به وایي چې درنه لیونی دی ابل ته وي ته به وایي چې درنه کوټګر دی او په دې طریقو سره دا تقسیم کوونکي دي الله وي لکه څنګه چې عذاب راغلی و په هغوی باندې او یا چې مراد یهود و نصارا دي چې دا قرآن یې ټوټې ټوټې کړی دی کمی چې خوښه د هغې منلی دی او چې کمی نه دی خوښ هغې نه دی منلی فوربك لنسألنهم اجمعین بس قسم دی ستا په رب باندې خامخا تپوس به کوم د دې ټولو نه دی ته ګوره غوږ کېږدي ښه دې د هیرې آیت قسم دی په رب ستا باندې خامخا تپوس به کوم د دې ټولو نه عما کانو یعملون په باره د هغه عملونو کې چې دوی به کول دا تپوس به زما استانم کېږي ګوره فاصدع بما تؤمر نو صفا بیان که هغه وحی چې حکم کېږي تا ته پرېږده دوی دا خبرې که هر څه وایي ته صفا وحی بیانوه واعرض عن المشرکین او مخ واړوه د مشرکانو نه انا کفیناک المستهزئین یقینا من کافیو تا لره د ټوغو کوونکو نه یعنی ستا دفاع به منګه کوو دا تا پورې چې ټوغې کوي الله وایي د دوی جواب به زه کومه دوی سره به زه ګورم مفسرین لیکلی دا پنځه کافرانو مشهور دا ټول الله په یو ورځ تباه کړي دي ښه پیغمبر پورې به ډیر زیات خاندل خاندل خو به ډیر و خو دوی به ډیر زیات خاندل ولید ابن مغیره عائس ابن وائل او اسود ابن مطلب اسود ابن عبد یغوث او حارس ابن قیس دا پنځه کافران دي او بیا دا یاد کړئ چې دا آیت عام دی یعنی قیامت پورې چې څوک پیغمبر پورې ټوغې کوي جواب به څوک کوي الله به کوي الله به دا سړی تباه کوي الذين يجعلون مع الله إلها آخر هغه کسان چې جوړوي د الله سره معبود نور یا معبود بل فسوف يعلمون نزر ده چې پوه به شي دوی آخر کې الله وی ولقد نعلم او یقینا پویږو منګه انک یضیق صدرک بما یقولون چې یقینا تنګیږي سینه ستا په هغه خبرو چې دوی وایي انسان دی سینه به نه تنګیږي چې دومره حق بیان کی بیان کی بیان کی او څوک یې جادوګر دی څوک یې لیونی دی څوک یې کوټګر دی سینه به تنګیږي الله علاج ښیي فسبح بحمد ربک نو پاکی بیان که سره د ستاینې د رب خپل نه هر وخت دغه ذکر کوه وکم من الساجدین او شد سجده کوونکو نه واعبد ربک او بندگی کوه د رب خپل حتی یاتیک الیقین تر دې چې راشي تا ته مرګ مرګ ته څه وي الیقین ولی یقیني به راځي رد دی په صوفیو حضراتو باندې وایي جی پلانې رسېدلی دی دی ځکه عبادت نه کوي او الله پیغمبر ته عبادت په کوم وخت پوری کې مرګ پوری نو چې پیغمبر ته عبادت نه معاف کیږي نو بل څوک دی چې عبادت ته معاف شي ښه د سورت اول کولو کې د څه په کې دي تلک آیات نو څه دي خبره د څه باره کې ده اخره کې خبره د څه باره کې ده قرآن کوم ځای کې قرآن لکه سوچ به کیو کوي نه دا غینه لکه شات لارشه الذين جعلوا القران عظيم نش قران تکي يوم لدونه نو دا په اول سر کې د قران باره کې خبره کې اخر سر کې قران باره کې ان شاء الله سبب ده سوره النحل نشروك والذي من فوق بالقران وبحديث باندې هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين